یو ډیر ښه فیلډ دی دس از موو هوم اکنامکس کې تاسو دلته شئ هغه کې فردر نور 5 فیلډ دي هغه کې مینجمنت دی فوډ اینڈ نیوټریشن دی آرټس اینڈ ډیزائننګ دی دغه سي ټیکسټایل دی نو دغه فردر هم نور فیلډ او تاسو ډیر ښه فیلډ پکې سلیکټ کولای شئ فوډ اینڈ نیوټریشن که تاسو والی نو هغه هم د ساينس سره ریلیټ کوي دا سبجیکټ نو هغه سټوډنټس ورته هم راتلی شي چې چا د میډیکل خواهی شي څنګه تاسو ماته په ډون بیزل باندې وی مادل ته واوریدل چې په سوات په هنتون کې بیا هم اف ساينس کې داسې یو ډپارټمنټ شته د آرټ په والا سره نو زیات تر سټوډنټ انجینیرینګ ته پیرنټس دې نو فوکس کوي چې یا به انجینیر جوړیږي یا به ډاکټر جوړیږي دا مې یو ډېر غټه شوبه ده دي کې خاص کر فیمیل دا میل دا سم اپورچونټیز دي راتلغ وړي کور په درشل ودا داسې مواقع ملوي کې مخکې به خلک انسیت تلو لاور ته بدلو اغزونو ته بدلو نو سمره فائدې تر لاسه کولی زی دې د پاره پکار دی چې دغه څنګه چې ان سی ا لاهور کې د اسلام آباد کې هم دا غوې او برانچ دی پکار دی چې دلته په کی پی کې کوم د کم کی پی کې سټوډنټس د پاره چې دی یو برانچ کولاو کې او دغه څه کوم سیټس هغه هم چې د نوډر شه فاین آرټس او دا سبجیکټس هغه آفر کوي او بل خبره دا چې دلته کې زموږ سره بی ایس دی وس هوم اکنامکس کوم فور د سټډیز د پاره زو نو ځینی ګرلز چې هغه د دیسی فیملیز نه چې هغه ته پرمیشن نه دی سټډیز کې تلو د پاره بهر او په کی اډوکیشن کې سټډیز سکول لپاره نو زموږ حکومت لري سپکار دي چې مونږ ته په کی پی کې کې سواد کې نږدې مونږ ته دي ایم ایس لپاره مونږ ته د انسټیټیوشنز کولاو کې مونږ په کې فردر سټډیز ایم ایس پکې مونږ کولای شو پی ایچ ډی پکې مونږ کولای شو دا بس دغه څه جوړ کړی دي جی مونږ کې ما دي کې دا دوه سکیچز کړی دي او دا یو می خړې جی دا چې ده نو دې ته پیننګ وای سټیپلینګ باندې دا صرف پن په ډاټس باندې مونږ دا کو شي دې چې ده نو دا خو یو سکیچ باندې تقریبا یو ورځ لګي او دې چې ده نو دا چې ټول ده نو په سټیپلینګ باندې او کړه دا لک ټایم هیکټیک کار ده نو ټایم ډیر دی کنسومر ټایم مطلب درې سلور ورځې اخلي تاسو اوس وړي تاسو یا کلاس کې څوک مرګري څوک ډیمانډ کوي چې سم سکیچ جو جی بالکل کای ما اول اور تاسو پرون نو ما پرون وی سی لم سکیچ رخ کړه او هغه ته می گیفت کړه هغه ډیر خوشاله شوی تک ان سی ای سره چې ته افیلیشن وشي تاسو سټوډنټانو او دغه شان ایکسچینج کیږي ائیډیا ایکسچینج کیږي نو سمره نور د سټوډنټ ټیلنټ چې دی هغه پټ سلیا دونه نور سمره مخې درا جی بالکل دلته کې سواد کې ډېر زیات ټیلنټ دی زموږ سټوډنټس کې خو دا لري چې دغه لپاره صحیح پلیټ فارم نشته دغه څنګه د ایگزیبیشن شو دیس نور کم ایگزیبیشنز اورګنایز شونه دا هیدن سکلز چې د سټوډنټس لپاره مخې ته راشي او خلکو ته به هم ریویل شي چې آی په دې وړو کې څومره صلاحیتونه دي او ان سی ا د تاسو خبرو کنه ان سی ا سره زموږ افیلیشن شي نو اوبه ډېر خبره زموږ د ډیګری او دا هم ډېر ویلیوبل شي او دا هو د پاره هم خبره ځکه چې زموږ ول خپلې ائیډیاز ایکسچینج کوو دی بل سره پښتنه ټولنه کې داسې زنانو کې ډېر صلاحیتونه دي خو هغه پټ پاتې کیږي څنګه تاسو دا چې دنم د هیدن سکلو ایگزیبیشن کې چې دنو مخې تراغه نور تاسو سمره داسې ملګری دي چې باغو کې دا سکل شتي خو هغه مخې تر راتلو کې چې دنو یا جیجک محسوسه یا هغه داسې پلیټ فارم نه زیات تر زمونږ چې دي کنه نو هغه داسې کو ایجوکیشن او د کی سټڈی اجازه نه نو هغه زیات تر مطلب شای فیل کوي او نو خپل سکلز چې دی هغه صحیح نشي خواله دې د لاسه زمونږ سکیچ په کله جوړوي سم او تاسو چې کله غواړئ نو اگزام نه بعد ورو کو ډیر زیات مننه جی السلام علیکم السلام علیکم میډم خپل پیژندل غواړم زمانو سلام برین دی از یونیورسيټي اف سوات کې د آرټ اینڈ ډیزاین لیکچرر یم او دا ټول زمانه سټوډنټ هارد ورک دی نن څومره خوشاله یم چې کم تاسو مهنت ته د سټوډنټانو سره هغه نن دلته ډیسپلی شوی دی خلک راځي ګوري څومره خوشاله ډیر زیات زدي ته ایکسایټډ یم بلکې